درخواست داری چې څومره میلمانه راغلي دي، که علما دي، که د کلي دي، که د بار دي، یو کس په منځه مونږ درو جماعت دي بندوبست تاسو ټول میلمنو له کړی دی، مونږ به هله خوشحاله شو، سود به موشي چې تاسو مونږ سره دا روژه دلته ماته کړي. انشاءالله وعده ده یو کس په منځه، انشاءالله نور د لرې لرې ځینو نه ملګري راغلي دي، انشاءالله ټول به پاتې کیږي. دا تفسیر مولانا سید شاه صاحب نور استادانو مونږه شروع کړو. د دې نه مخکې مونږ د احادیثو دوره وکړه، الحمدلله په هغې کې هم دا تمام اساتذه شامل و. اوس د تفسیر دوره وشوه، نو د کلي د خلکو تورامان صاحب ناست دي، نور ملګري، د تمامو خواهش دا و چې یاره دا ختم دي دلته وشي، دا برکتونه دا میلمانه د علماو دا قدمونه دي زموږ په دې کلي باندې ولګي. نو لحاظه د دوی په اصرار او زما خپله ذاتي خواهش ته چې په کلي کې وشي نو بهتره به وي. نو دا مونږ دلته راوړو ځکه چې د دارالعلوم قاسمي په بنیادونو کې او د هغې په تعمیر کې او د هغې په ترقۍ کې د مسیزو د محلې او زمونږ د کلي ډېر لوی لاس دی، وخت په وخت تعاون دی. تیر کال زمونږ کتابونو ته هر کال کتابونو ته ضرورت دی. نو مفتی عمران صاحب ناست دی، ما درته وی چې مفتی صاحب تخصص شروع کو، ده راته وی چې مفتی صاحب تخصص خو شروع کو خو د کتابونو ضرورت به ورته پیښیږي. نو مونږ دوه تخصصه شروع کړي دي، یو په فقه کې، یو په حدیثو کې. نو د فقه دپاره خو مونږ سره یو څه نه څه کتابونه، خو د حدیثو دپاره راسره نه. نو الحمدلله مونږ د مسیزو د دې جومات د جمعې نه آواز اوچت کړو او د هغې دپاره مونږ آواز ولګو. الحمدلله څه د دې کلي مرګرو، داسې د دې علاقې مرګرو، زموږ پی جنګلو یو نیم لک روپو کتابونه هغه تیر ځل مونږ د علم حدیث دپاره واغشتل، الحمدلله وایو. لہذا مخکې خو ما وی جمعه کې به وایم، خو دا اوس نه دا وایم چې انشاءالله دا سید ذکرام او ټول ناست دي، د دوی خواهش داري چې انشاءالله دا مکتبه زموږ وسیع شي، مونږ ته ډېر لوی ضروریات دي. نو انشاءالله څنګه چې مخکې مونږه آواز اوچت کړی دی، لږ لږ چا تعاون کړی دی، او د هغې نه خدای ډېر لوی سب د پېښور غوندې خلک چې زموږ نه لرې دي رال او زموږ د مدرسې خو چې کومې بنیاد یې د دې ځای نه ولګېده، د بټګرام د دعاوي د بر اخکته خلک چې خبرې دل بچی هلته کتابونو ضرورت دی، دلته زموږ د یغیبن بازی ملګري ناست دي. زه د هغوی ډېره شکریا ادا کوم، او ډېر ورته ملامت هم په کار چې زه دوی ته زیله ورغلی وي او دعوت مې ورکړی وي. زموږ د دورې پروګرام نه بې دعوته راغلی وو، بې دعوته مطلب چې ریډیو نه خبر شي وو. الله تعالی دې جون کې برکت واچي، به مدرسې ته کافي حده پورې تعاون هم وکړو. اوس بیا راغلی د ډېر لرې نه، نو داسې قسمه خلق به را پیدا شو، الحمدلله زمونږ کار به سخته ورسو. قدرمنو یو سوټ کې سبق وایمه، نو بیا به انشاءالله درېمه خبرې مختصر وروستو به مولوی صاحب هم کوي، زبم کوم، بیا انشاءالله ماښام هم رانږدې دی. دا سورې اخلاص دی، دا ټول قرآن مونږ تفسیر ختم کړه، یاد ساتي علما ناست دي، او د طالبانو ته یو دوه خبرې کومه، تاسو عام خلک په پې نه پوهېږي. نو خیر دی، په تمامو علومو کې د تفسیر نه بهترین علم نشته. په دې کې د علماو اختلاف دی چې علم حدیث افضل دی که علم تفسیر افضل دی. نو د بعضې علماو قول داری چې علم حدیث افضل دی، ځکه چې دا علم حدیث قول النبی دی، او قول النبی افضل وي د قول غیر النبی نه، ځکه تفسیر خو یا د سودی قول دی، یا د عطا صاحب قول دی، یا د اکرامه صاحب قول دی، یا د ماقاتل ابن سلیمان قول دی، یا د قرطبی قول دی، یا د روح المانی قول دی، یا د ماوردی قول دی، یا د بغوی قول دی، او یا د مظهری قول دی، او یا د بل چا دی. نو دا نبی نه دی. نو لہٰذا د دې وجہ نه خلق کوئی چې علم حدیث افضل دی د علم تفسیر نه، خدا سے نه دا. محققین وی چې تفسیر دو قسمه دی، یو هغه تفسیر دی چې د قرآن تفسیر په قرآن کی، نو د قرآن تفسیر چې په قرآن کیږي نو د دې علم ثانی نشته. دا بیا دو قسمه دی، یو تفسیر د قرآن په قرآن متصل دی، او یو تفسیر د قرآن په قرآن منفصل دی. منفصل دا چې یو ځای کې ټکي ذکر شي، تفصیلی بل ځای کې وي، لکه انعام تعالیه. نو په قرآن کې الله بل ځای کې لري د دینه فرمایي، انعم الله علیه من النبیین والصدیقین والشهداء والصالحین. او یو دا چې متصل دی، ډاکټر شلیسا صاحب رحمه الله نه مدامه تفسیر چې کاورېده، یسومونکم سوء العذاب، تاسو ته به ناکار عذابونه رسول. تفصیل یې څه دی؟ یذبحون ابناکم و یستحیون نساءکم،
خزی به د خدمت د پاره ستاسو ژوندې ساتل او بچی به د لقتلول دا تفسیر د قران په قران باندې متصل لے. او یو تفسیر د قران په تفسیر د قران بالماسور و تم وایو تفسیر بالماسور تفسیر د قران په حدیث ته او تفسیر د قران په قول د نبی شو او د قران یا په قران شو او د دې علم نه اوچت علم نشتا لکه امام سیوطی په در منصور کې دا کار کړی ابن جریر طبری رحم الله دا په مصادر وصلیو کې شامل دی یا امام بغوی زاهد د موه سنری دا محدث هم دی او مفسر هم دی د طالبانو تاکثر و زما هغه مفسر خوږي چې محدثي ځکه چې د په حدیث هم پیږي او په قران هم پیږي د ثانی نی لکه علامه ابن کثیر رحمت الله علیه د تفسیر ابن کثیر شپږ زر احادیث باندې تفسیر د قران کریم کړی دی یا مثلا داسې نور مفسرین نو بیا په دغه حواله تفسیر د ټولو علومو نه بهترین تفسیر دی نور دا کوم قران چې مونږ او تاسو ته مخې ته پروت دی اول مونږ نازیرو کو بیا حفظ کو بیا که څوک علم کوي خو کوي یعنی حافظم جاهلی د پیغمبر په زمانه کې او په خیر القرون کې دا ترتیب نه و هلته به چې چا قرآن وي نو ورسره به یادوم ورسره به تفسیر هم وي د هغې په رموزو به امزان پیو او د قرآن په احکاماتو حلال او حرامو به امزان پیو نو په داسې انداز باندې به تفسیر کو لکه په دې باندې د امام قرطبی په بقره کې یو څو خبرې کړي دي چې حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ په 12 کال کې سورہ بقرہ وی نو ته وایې چې زما ماشومې بقرہ په 2 میاشتې کې یادای او عمر فاروق سے په 12 کال کې وی دسو یا عبد الله بن عمر سے په 8 کال کې وی لیدا نو عجیبا قران هم وی وسره به تفسیر هم کاو نو عجیبا وخت یې غشتا نو هغه بیا دومره لوی علوم او پاږي کې چې صحابه په 12 کال او 12 کال کې دیو صورت نه پاره غېدل او بیا به د خوشاله د لاسه چې کله قران خام ختم کو نو غوا به الالک الاخرات په وکو لکه بعضی خلک مونږ ته دام وي وی تاسو دا دستر باندې ولی کوي او دا خلک ولی راجم کوي امام دارمی رحم الله په دارمی شریف کې د حضرت انس ابن نه روایت نقل کړي چې حضرت انس به قران ختم ک فجمع اهله خپل خپلوان به راجم کړي ودعا لهم دعاګان به ولو کړي او دې پورې می کتلې چې یو غوا به الالک و دا ختم په موقع باندې خیرات دم د سنتو نه دی او د مستحباتو نه دی او خلق را جمع کول دم د مستحباتو نه دی ځکه چې صحابه کرامو متعلق راضي چې کوم ځای کې به د قران ختم او صحابه به الته شوق سره تل نو عرض می داري چې دا ترتیب نو بیا مستقل داسې قران شکلم نو علامه زرقانی وای یا تیبیان کې امام سیوطی دا کوم زموستا مخه ته پروت داسې قران نو دا چرته په کاغذونو لیکلی شو یا د کجورو په تختو لیکلی شو یا چاته یادو یا مثلا چاته په کاڼو چا لیکلو داسې خور اورو و چې پیغمبر د دنیا نه لاړ نو د امامي جنگ شو 12 صحابه کرام سوا تابعین پکې شهیدان شو 70 کسان پکې حافظانو نو صحابه را جمع شو ابوبکر صدیق صاحب یې مشري وکړه چې دا قران باندې زایش راځي را جمع نو دوی راجم که خو بیا په مختلفه لغت او نو یو کلی کې به یو شان قران ویل کېده الفاظ به جدا او نو بل کلی کې به بل شان ویل کېده یو به یو ته استاد غلط دی بل به بل ته استاد غلط دی عثمان رضی الله عنه را پاسې ده حفصی بیبی ته سوال جواب کده د عمر صاحب لور او د ابن عمر صاحب خور او د پیغمبر بیبی وا ورته وی تا سره چې کوم مصحف پروت دی دا کتاب مونږ له لګرولې ګمږ به تاسو واپس درکو اغه ولرولې ګو په هغه مصحف یې کارو کو او دا مصحف تیار کړ دا چې کوم زمونږ دي ته مصحف عثماني وي او به مختلف اطراف د مدینه او د مکی او د عربو ته دغه کتاب اولی ګو نور ترجمه کړل نو مسلمانان ټول په دې کتاب باندې راجم شو بیا د دینه پس علما را پاس له تفسیرونه پیولې ګل نو تفسیر چا د منطق په طرز ولي کړل ګي امام رازی دي تمن حج التفسیر وای امام رازی تفسیر زما خو خپل رائے دار نه علما ناشتي تفسیر په هر ځای د ارچا خپل لري خو چې حق د قران د تفسیر ادا کړی دی امام رازی صاحب ادا کړی کمال یې کړی دی امام رازی ډیر لوی عالم کبیر لیکلی دی چې راوته بنو 300 کسان به سره بار راوتل ډیر بن راوت او ډیر حسین او جمیل سړی او دا غي وجم علماء لیکلی او د قاضي حواشی لیکلی دا خودل ته نه شمه ویلی بیا به چاته مولیانو طالبانو ته ځان لوي ما نو د چې براوتنو 300 کسان به سره روانو 1500 کسان ډیر حسینو پسورلې بناستو
پدغه دوران کې هم ته خلکو پوښتنه کوله د جوابونه ورکول د امام رازی غوندې لوی مولانا امام رازی رحم الله تعالی تفسیر اولی کده منطق په طرز نورم پکې ډیر رسېږي امام راغب اصفهانی او ابو حیان بی تفسیر اولی کده لغت په انداز نورن سم پکېشتا خود لغت په انداز ګرامټیکلی چې کم زمونږ استادو د عربی یا د بل ژبې زبان کم لغت ته پاغه انداز باندې تحقیق پکې د لغتو چا په احکاماتو باندې کار وکړو لکه مثلا لما صابونی په الروای والبیان کې احکامات حلال او حرام حضرت تنوی په لیکل کړی دي دنیا علماء کرام په احکاماتو 1500 آیاتونو په قران کې د حلال او د حرام دي په احکاماتو کار وکړو چا علم معنی او علم بدی باندې کار وکړو لکه علامه صابونی په صفات او تفاسیر کې یا لازم مخشری په کشاف کې یا د سنور علماء کرام د علم معنی علم معنی علم بیان علم بدی دا علماء پی بل سکرا پاسه د لغوی پلو پلوغاتو باندې ول تحقیقات وکړل سوکرا پاسه د لغوی پکې دا تمام سيزونه را جمع کړل لکه روح المانی هغه دا تمام سيزونه را جمع کړی دي بعض خلک را پاسه د تفسیری پیول کې یو تفسیر دی تفسیر بین وقت و توي د سلب نشته په هغه تفسیر کې چاغي باندې ټکی بي ټکی حروف را جمع کړی د قران تفسیر کړی یو عالم تفسیر لیکل دي دا تفسیر پیر صاحب سره پروت دی او دا مونږ د پیښور په وځي کې واحد الله قاری صاحب د خدای آزاد کی دا هغه ما پیدا کړی یو ځای کې خو بیا اگر انا قبضه کو او ما او تسویل نشو دا غنه پیر صاحب قبضه کو ټول په اشعارو کې ویل ټول قران کریم په اشعارو کې ما بل ورځم معمولی صاحب تلیو پیر صاحب د عمرې نه راغلیو نو ال تسر ته پروت او سوک مې پی نه کړو مې کته واپس مې کې خدا زور یاد را ته تازه شو نو ټول په اشعارو کې د قران کریم تفسیر یو عالم یو تفسیر لیکلی دی د قران کریم 15000 جلد کې 15000 جلد یو عالم لیکلی دی 1500 جلد کې یو عالم د بسم الله تفسیر کړی دی په 15 جلد کې موسی خان بازی رحم الله د الله د نوم تفسیر کړی دی په 2 جلد کې فتح اللین نوم نماز رښتا داسې عالمان را پاسې دي لري څوک په یو انداز څوک په بل انداز دا ترتیب چې کم زمونږ استاد سره شروع دي دا زمونږ اکابر شروع کړو چې کله به چټیان شوي په طالبانو ته به تفسیر شروع کړو په چټیانو کې نو ما بل ورځ امیر صاحب ته مې ډېر ګران کار دی مولوی صاحب مونږ ټول په ډېر ستومان شو د شپې به هم ناستې د ورځې به مته بجې راپاسې طالبان هم غریبان ډېر په تکلیف وو زما په داړم خوږ شو دې وجې نه ډېر بیا مې وته وی چې کوشش کوم چې استادانو سره هم تقسیم کوم په خپل امداد لږ زر ضروري ما نو ډېر تکلیف وي خو باوجود د دې زمونږ مشرانو په سلويخت ورځو کې دا تفسیر طالبانو ته وي نو دا تر زمونږ د مشرانو را روان دي او بیا مې ورسته به مونږ هم بوډاګانو لسو ته پړس وایو بیا بکی دی شي دومره طاقت هم نه نو راشه په دې ځوانۍ کې شروع کول پکار دي نو لهذا دا خدمتونه ګران کار دي خوب دي نه مطالعه دي ډېرې په سوونو صفې مونږ د شپې مطالعه کړې ده په سوونو صفې دا کته سو منه وکنه من او بیا به د ورځې لګیا شو دا استادان زمون په خپل او د سار نه به تا ته بجون خو د دولسو پوته به ورناست بیا دا غي نه پس په خوب یا به وکړ یا به نو کده ماسپخین نه پس په بیا مازیګر پورې قران ته ناست بیا به مازیګر لګوندې دمر ادمه شو ماخام چې به مونږ وکړو بیا به ته کیناست د ماسوتن تراو د ختم نه پس په بیا ورته کیناست او تاسو یقینو کې چې د پښمنۍ نه پس پوته بیا کیناست بیا به ته سر کیناستو په ځان ماشینان جوړ کړو نن که تاسو په دې ختم کیناست او د خوشحالي ده تاسو به وای چې ګنده آسان کار دی دې په شاته ډېر مهنتونه دي ډېرې خوارې دي د دې خوارو د دې مهنتونو قدر وکړي خدای به په بچو کې عالمان پیدا کړي دا خبر ډیر په شوق او ذوق اوره نو عرض مدار قدرمنو عالمانو تفسیرونه کړی ډیره خواره کړی دی خوانزو خو بهر حال دا سوره اخلاص ته دا اخیری سورت ته او دا قران کریم تمام خلاصه ده قران کریم مضمون درې شیزونه دی یاد ساته یو توحید بل رسالت او بل معاد معاد اخرت ته وای خو اصل باس د توحید نه لري ذکر د اخرت یرا یا د جنت تما دام د الله د وحدانیت د منلو د پاره ده او د پیغمبر او د نبیانو رسالت دام دي د پاره چې خلق دا وی په ذریعہ خدای او پیژني نو اصل مضمون د خدای پیژنګلو ده او هغه ته توحید وای او توحید د الله په ذات کې توحید په مونږ ضروری دي او د الله په صفاتو کې توحید په مونږ ضروری دي او قران د خدای د ذات د توحید نه باس کی او د خدای د صفاتو د توحید نه باس کی دي ته مونږ توحید الذات او صفات وایو په دې عالمانو ډیر کتابونه لیکلي دي دا قل هو شریف دا د قران کریم د دغه مضمون نه باس کی ادی وجه نه عالمان وی چې سوره اخلاص دا د قران کریم چې کوم دی دریمه حصہ ده دریمه په دغه بنیاد باندې او دا د قران کریم اساس دی دته اساس الكتاب هم وی
د دې سورې فاتحه ډیر نو د دې قل هو الله واحد ډیر نمونه دي سورې اخلاص غلط شم سورې اخلاص هم ورته وي امام راضي وي سورې اساس هم ورته وي دې ته سورې نسبت هم وي سورې تنظیم ورته وي او دې ته سورې تجرید هم وي او سورې توحید هم ورته وي او دې ته ډیر نمونه اغستلی شي ځکه دې ته سورې صمد هم وي او دې ته سورة تنزیح هم وای پدی کی پاکی د الله پاک دی کی دو قسم خبری دی یو صفات ثبوتیه ورته مونږ وای یو صفات سلبیه ورته مونږ وای او دا دو خبری د الله د صفاتونه دی چې کله د انسان په زړه کې د الله د صفات او د ثبوت یقین راشي او هغه شزونه چې د خدای د ذات سره مناسب نه لکا الله ليس بجسم وليس بجوهر وليس بارض الله جسم نه دی بدن نه دی الله پاک د انسانانو پشان نه دی د دې مشابهت نه لري انسان د هغه پشان نه دی خالق جدا دی مخلوق جدا دی او هغه صفات چې د خدای ثبوتی صفاتونه دی الله عالم دی الله قدیر دی الله خالق دی الله مالک دی دا ټول صفاتونه په دې کې پراته دي ځکه قل هو الله ته وته پیغمبر چې الله یو دی نو د الله پاک په دې ذات کې تمام ثبوتی صفاتونه براتي هو ذات الواجب الوجود المستجم لجميع صفات الكمال او احد کی تمام صفات سلبیو ته اشاره ده زکه چې کم سیزونه د الله رب العزت د ذات سره نامناسب دي اگر ټول سیزونه د خدای د ذات نه لری دي لری دي او په احدیت کې دغه صفات ته اشاره ده امام رازی رحم الله وی نو مشرکین را له او پیغمبر علیه السلام ته وی وی ته مونږ تدو آیا چې د ملایکی د نور نه جوړی دي پیریان د اور نه جوړ دي انسانان د خور نه جوړ دي داسې آسمان د لوګی نه جوړ دي زمک او خوره د اوبو نه جوړه ده نو دا خدای د څه نه جوړ دی او دې د چا نه پیدا دی او د خدای نسب څه دی د ده خاندان څه دی دا زه یو ټکی رانم مختلف روایت دی او د هر روایت خپله خپله ټوټه ده ټول امام سیوطی په دور منصور کې نقل کړی دی نو الله پاک پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته وی قل پیغمبر ته وته وایا هو الله چې هغه خدای هغه ذات دی چې په خپلو صفاتو کې دومره کامل دی احد چې یک تنها دی اچا ته ضرورت نشته نه خاندان ته ضرورت شته نه رشتې ته ضرورت شته د چا نه پیدا دی دین نسبت ته ضرورت څوک ته پیدا دی دین نسبت ته ضرورت نشته په تمام امور کې کائنات داغه تابع دی او الله پاک چا ته محتاج نه دی ضرورت چا ته نه لري نو پیغمبر علیه السلام ته وایي ته زما طرف نه دی خلکو ته جواب وکا قل اے پیغمبر ته وته وایا هو الله چ اللہ اگر کامل ذات تے پخپل ذات و صفات کی احد چ یک تنہا دے استاد محمد ترجمہ کولا شیخ سلطان محمد صاحب یک تنہا دے تاسو پختو کی وے اک یاو دے احد اک یاو نو دا احد لفظ عربی کم دسی دی چ دی ل لفظ کی دیم نشتا لک واحد ل اسنین نشتا لک ون ل ٹو شتا اک ل دو شتا ہو احد ل عربی کم دیم نشتا نو اللہ کو وحدانیت کی دمر منزہ دے نورنا چ الله له په لفظ کې مدسی لب استعمال نه چې دا غیم دویم نشته احد الله یو دی دا یاد ساتي چې الله یو دی د مکی مشرکانو بوي وی بوتان 360 بوتان دي او په بیت الله کې دي او دا سوق د باران دي او سوق چې کوم دي د مالداري دي سوق د غریبې دي د بیت الله نه گیر چا پیر 113 یا 114 کانی پراتو